د غریبۍ د وجې نه تا ټسټونه ونه کړل، همداسې کور ته واپس راغلی. څه یو رشقه وه هغه مې خرڅه کړه. د هغې د کفن لپاره تا رکشه خرڅه کړه. غریبۍ د وجې نه، د بېوسۍ د وجې نه د ژوند دغه ملګری دې بایللی دی. د کور د کنډرو ته چې ګورې نو څنګه محسوسوې؟ سرجي حالات ډېر تللی نه شم کور ته سر. بیخي زما داسې حالات دي چې هر ځای کې دا تصویر راته ښکاري. یو ما سره 1.5 تسلي هر څه زه نیمه پاتې یم. الرحمن الرحیم. د خیبر ترجمان ټلویزیون قدرمنو کتونکو السلام علیکم. سنګرخان ما او نن در سره د یو ډېر بدنصیبه انسان ملاقات کوم. دا انسان د نوخار ضلعې د ازاخیل بالا د هسپتال په محله کې اوسېږي. د نن نه ټیک 20 کاله مخکې د ده کور ودانې ته بیماري ولګېده، خو د ده سره دومره پیسې نه وې چې ده د هغې ټسټونه کړی وي، علاج یې شروع کړی وی. د وخت تېرېدو سره سره دغه بیماري اوږده شوه، خوره شوه او د نن نه څو ورځې مخکې دغې زنانه ساه ورکړه. د ګور کفن لپاره پیسې نه وي. دغه بدنصیبه انسان د خپل بچو د روزۍ چینچي خرڅه کړه، څه قرضدارو شو. دغه انسان نن په څه حال کې دی، د ده جذباتي کیفیت څه دی، او د غریبۍ او د بېوسۍ له وجې د ژوند د ملګري د بایللو درد څه وي. هسئ دغه انسان تاسو په خپلو سترګو باندې ووینئ. قدرمنو کتونکو، دا چې ما سره ولاړ دی نو دا مانشاه دی او مزید تفصیل له ده نه اورو. مانشاه ته راته ووایه چې ستا د کور ودانې ته څه بیماري وه؟ یاره جي ډېر وخت نه به داسې فریادونه کول، خو یو ورځ داسې ناوخته کار نه رالم، ما خو رشقه چلوله او رالم، نو دوی په دغه ورځ طبیعت ډېر خراب و، نو دا ما هسپتال ته بوتلم. هسپتال ته مې بوتلم، ما یاسې هم بیماري وی، نو چې ډاکټر ته مې مخکې کړه دې په دې لا کې به دړه راتلو معمولي، نو هغه یې ټسټونه میسټونه ولیکل، خو هم دوایي مو ته به داسې لکه ډېره ورکړه دړ مړه، نو بیا موږ واپس رالو. نه تا ته ډاکټر ټسټونه ولیکل، ولې دې ونه کړل؟ نو ټسټونه ولیکل، ما سره لکه کمزور هم پیسې وې نه را سره، نو په دغه وجه بس ما ونه کړلی شو، دا ما بیا واپس راوستم. مې زره بس معمولي دل مړه دی، ټیک به شي. د غریبۍ د وجې نه تا ټسټونه ونه کړل، همداسې کور ته واپس راغلی. ښه نو بیا څه ورځې پکې تېرې شوې، نو دې ته تکلیف ډېر زیات شو. نو بیا مې داسې یار دوست نه خپل خپلوانو نه څه پیسې لږې ډېرې وشتې، هسپتال ته لاړو، هغې راله ټسټونه ولیکل. دا ټسټونه چې ما کوم دی ولیکلو، ما لیبارټرۍ کې تپوس وکړو، نو هغه هم زما د دغه نه ډېر بار و که نه جي، ستا وس پرې نه راتله؟ نه راتله جي. نو بیا هم واپس رالو، په دې کې څو ورځې بیا هم تېره شوې. ښه نو بیا تا ته څه بیماري څه وه چې دوباره بیا لاړو، په دې کې بیا هم ټایم تېر شو، چې ټسټ مو وکړو، نو ډاکټر صاحب وایي چې یاره دې ګردې کې مې دي دا 30% شته، نور یې دې ګردې کار نه کوي، ګردې فیل شوي دي. ښه نو چې د ګردو ورته کله تکلیف زیات شو، نو بیا تا دغې نه بعد داسې علاج وکړه که نه په دغې دې ودرو؟ نو بیا ډېر وخت دی کې وقفه دا خرابه په دې وجه موږ نه شو چې ډېر وخت ما وس کېدو نه وم، معمولي هسې اخوا دېګه هومیوپیتک دوایي به مې وله کوله، خو داسې غټ ډاکټر ته ما نه واخولي جي. ټیک ده، مطلب دا چې تا په کلي کې په عام دغه دې انحصار کړی دی چې انجکشن مې دی، داسې هسپتال پرې نه ده بوتلی. د خبرې مقصد دا دی ټیک ده، د خپلې بېوسۍ د وجې نه. ښه دا راته ووایه چې دا خو تا د خپلو سترګو د وړاندې لیدله چې دا مرګ ته خپلې ورځې شپې نږدې کوي، تا ته پته وه چې دا مري د پاتې کېدو نه ده، هغې ته خو به نه وه پته. خیر که چې ستا وس نه کېدو، د ګردو مریض دی، علاج نه کېږي، خو مري، څنګه کیفیت کې څه و؟ نو وجیز دا خو ډېر لوی خفګان م و، هغې ته خو مونږ غږ کولو، نو هغه ټول تکلیف په ما خپل ځان باندې تېرولو. خو بهرحال بیا مونږ داسې یارانو دوستانو ته مې لږ سوال مینت وکړو، هغوی څه پیسې میسې راکړي، او دا ما ډاکټر ته بوتله، نو چې
هغه علاج ورسره سره کولو ډېر ملګري داسې وو چې ما سره ډېر لاس امداد وکړو نو خو هغه کافي نه و لکه هغې سره به هغې وقتي طوره کار چلېدونکي ښه درته ووایه چې د علاج د موس نه کېدو بیا دغه زنانه د ژوند 20 کاله په تکلیف کې تیر کړل په بیمارۍ کې تیر کړل چې کله هغه وفات شوه نو بیا دې د ګور کفن انتظام د کوم ځای نه وکړو پیسې بیا د چېرته نه دې راوړې یاره جی بس اچانک دا روجې مبارکه میاشت و هېڅ څه درک نه لګېدو بیخي بس یو رشقه و هغه مې خرڅه کړه د هغې د کفن لپاره تا رکشه خرڅه کړه او په دې رکشه باندې به تا بچو له روزي ګټله خپل بس هغه لین دین که روان و رزق به مو ګټولې وه خپله به مو خوړوی په کور دپاره شی ورسره وړو که نه تا راته ووایه چې ستا په رشته دارو کې ستا نور وروڼه نور داسې څوک دومره نه و چې لکه تالی بیا د ګور کفن لپاره پیسې راوړې وې چې تا خپله رکشه خرڅوله یاره جي داسې څوک نو او اچانک دغه را باندې غم رالو غم اچانک په هر چا راځي غم دا وایي نه چې زه در روان یم خو په غم کې بیا د خلکو وروڼه وي د خلکو نور رشته دار وي هغوی بیا د خلکو سره ودرېږي ستا خپل خپلوان چېرته و په دغه موقع باندې چې تا رکشه خرڅوله چا زما بیخي تپوس نه یې کړی ورور مې خپل هم یو خو دماغي مریض دی او خپل هم بل بچیدار دی هغه ته زما لکه خوله جوړېده نه او خپل خپلوانه زما بالکل څه داسې موقع باندې څوک وایي نه خلک په خپله باندې محسوسوي نو نه نیچ همدا هېڅ خبره نه کړی ما خپل چې کوم همت وه مې کولو جي ښه ټیک ده دا راته ووایه چې اوس کور ته راشې د غریبۍ د وجې نه د بېوسۍ د وجې نه د ژوند دغه ملګری دې بایللی دی د کور د کنډرو ته چې ګورې نو څنګه محسوسوې چې پرې دورشل را دننه راشې مخکې چې به رالې نو هغه به چېرته کې دلته کې په کټ کې ناسته وه بیماره به مخ خو ستا به ځه د ته به تسلي به دې وشوه اوس څه کې اوس سرجي حالات ډېر تللی نه شم کور ته سر بیخي زما داسې حالات چې هر ځای کې داسې تصویرونه ښکاري یو ما سره ډېر تسلي هر څه زه نیمه هم پاتې یم سر ډېر کړکېچن حالات کم خبره ده له ډېر زیات تکلیف درکوي خپله بېوسي خپله غریبي چې د هغې د وجې نه د هغې علاج ونه کړو که نه بله څه خبره نه جي بس خپل قسمت او خپله بېوسي دي که ته نن بېوسه نه وې مرګ او ژوند خو د خدای له طرفه دي خو که علاج د هغې په وخت باندې شوی وی نو کیدای شي ممکنه چې خدای پاک د هغې هغه ساګانې ډېرې کړی وې او هغه نن تا سره وې څنګه ګڼې مرګ او ژوند سرجي الله لاس کې دا حقه خبره نیټه په پیسو نه دغه کېږي خو ما خپله بېوسي ډېر وه چې مثال په وخت علاج یې شوی دا الله بچ کوله بیماري هسې آغاز کې چې کوم دا پړسوب و بیا دې خبر لړه چې بس بیا بیخي فیل وي ورځې فیل مطلب ستا د هغې مرګ ټیک ته چې نیټه یم پوره وه خو د هغې اهم کردار پکې ستا د غریبۍ او د بېوسۍ دی بالکل جي اهم کردار پکې دا او خپل خپلوان خو بس هر سړی بس په خپل کور خو پوره دی هغه بینو الله ټیک ته دغې ته زه بېحسي ویم د کور پوره کېدل ورته نه ویم بېحسي ورته ویم ښه دا راته ووایه چې د کله کې چېرته کې د ملګرو سره کښېنې مصروفه به خو چې ځان له شي یوازې شي په دې ځان له کور کې چې کله ته د شپې یوازې نو دا سوچ دې کله پرېږدي چې یاره غریبي زما نه وې زما کور ودانې به نن زما په دې کور کې وې زما ټوله شپه چې بار یم بس طبیعت مې خېږي کور ته راشم دغه خبرې دي هر له مخې مې د کېږي بس همدغه د خپلې بېوسۍ باندې ژړا کوم دا چې کوم تا له مخې ته واړم همدغه حال مې دې د بیمارۍ دوران کې تا چېرته کې چا نه د امداد څه اپیل مپیل نه دی کړی فلاحي ادارې هم شته حکومت هم شته ستا په دې محله کې ستا په دې نوښار کې به ډېر داسې رسل رسوخ والا خلک وي تا دومره چاته ویې نو فلاحي ادارې خو سره چې لکه داسې چې دغه نه یې کړه حکومت ته مې څو پیرې لکه یار دوست ملګرو ACDC دې ټولو ته ورغلي وو خو دا سلاس امداد نه شوی او زموږ د خپل داخل بالا کلي لکه خدمتګار تنظیم دې ډېر مشهور یم هغه یې ما سره ډېر لاس امداد وکړو
اوس تا رکشم خرڅه کړې ده نن سبا څه روزګار دی نن سبا بس سرجي په پردې رشکه دا را سره 500 روپۍ روز دای ورکوم بل چا باندې په رکشا باندې وغوښتې رشکه مې په مزدورۍ روز دی هغه ما نه 500 روپۍ روز دی ټیک ده لکه د بیمارۍ د ما ډېر بې حده قرض مو کول مرګرو لاس امداد هم را سره وکړو خو لکه هغه کافي نو که نه بس هغه ما نه په دې بیمارۍ بیا ولګېدو د مرګ نه 11 ورځې مخکې دا ملګري زما ګواه دي تاسو به یې تپوس هم وکړئ ما خپله رشکه لکه د 3 لکو رشکه په 1.5 لک مې خرڅه کړه ټیک ده قدره ته ووایه چې اوس د باندې څه قرض مرض شته سرجي اوس خو لکه داسې قرض دی چې هغه یې چې څنګه جنازې کړتلې هغه یې زه په کلر نه یم پرېښې کوڅې ته را دې ور وایي که نه خو لکه ما سره شته هم نه دویم چې داسې ملګري وي چې ذمواري مو ولې زه یې ورکوم خو کېدای شي دغه ته خو به ډېر د تکلیف نه تېرېږي یو طرف ته دې د ژوند خوږ ملګری بایللی دی او بل طرف ته تا باندې ستا په دروازه باندې د قرضدارو ډکا وي نو ژوند کې ډېر تنګ شوی نه بیخي په زندګۍ تنګ یم بلکل دا مجبورۍ نه بس خپل خودکشي کول ګناه قرضداري درته څه بدې ردې وایي بلکل وایي دا نر میړه وایي قرض دی سرجي په دوی کې دونه احساس نشته نه چې ته په درد کې په تکلیف کې خپل کسان چې چا قرضدار یم هغه یې معفول نه کوي دا انسانان دي که نه ځناور دي یاره ماله خو ځناور بلکل 100% ښکاري ما سرجي یو خپل سړی مې دا ګردېدی نه شوم دا د کار وکړه ته تنظیم کړي او ما سره یو ټیچر والا چې دا پکې زاچوم ډاکټر لی بوتم کوروادانې دي او هغه ما ته زما خپل سړی ستاسو په دې شبانې دا خبرې اوري نو هغه ما ته ویل یاره زه خو دا سوال کوم چې خدای دې زر خلاص کړه خو هغې والله ما هم ډېر وژړلی وم هغې خپله هم ژړله دغه سړي په کور کې خپله ښځه شته هر څه شته دا دومره د انسان په شکل کې ځناورو چې ده تا ته دا خبره کوله دغې خو زه خو ورته کم از کم انسان نه ویم بس که داسې ولګورو سرجي دا د انسان په جامه کې شیطان د انسان په شکل کې خو به داسې انسان ځناور وي چې هغه تا ته وایي چې یاره خدای دې اخلاص کا او بیا په بل تم نه وایي تا ته به مخامخ وایي او هغه ما ته داسې صرف دا جواب یې راکړو او دا یې نه پس هغه نه را روان شوم بیا ماښام رالم کور ته خپلې کور والا ته مې نو دا 2 ورځې په مخه جوړه چې هغه به خو د ما ضرور په ضد هغه داسې سوال جواب قرض پې هم دی مکروزه دی قرضداري راځي د ده دروازه هم ټکوي پیسې د جوارۍ نه دي راغېستې چې د پې جواري کړې ده د پې نور سلوفري نه ده کړې د خپلې کورودانې کفن لپاره د دغه قرض کړی دی خو دغه بې حسه دغه په انساني شکل کې چې کوم ځناور وي نو هغوی د ده په دروازه باندې راځي او ده ته دغه سپورې بدې ردې وایي د ده د موبایل نمبر دی زموږ پر سکرین باندې تاسو لیدلی شئ په دې باندې ایزي پیسه ته که جیس کیش دی ایزي پیسه اکاونټ دی که د چا سم د وسه کېږي د ده سره خپل امداد وکړئ چې د ده هغه قرضونه کم شي